بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. زه ناصر جمال پختو ټي وي کې زتا سر کلی و ما ناظرین عوامي مسائل پروگرام کې زره غلي ممیا کلی تا دا د شبقدر تحصیل یو وی سي دی د دې چې کم مسائل دي د دې کم محروميان دي دا غي په باره کې نن ما سره یو ډېر خلک او ډېر معتبر شخصیت جمعیت علم اسلام سره د دې تعلق ته زبا د دې خدمات پدې و ما چې را خپل علاقې د پاره د دې ډېر زیات خدمات دي او یو نسل در نسل چې د دې خدمات دا سلسله چې جاری ده راځي چې ملاقات وکومیا معروف شاه صاحب سره او دا غینه مکمل معلومات والو. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام ناصر جمال بھائی. اول خو ټولو نه مخکې زه ستاسو او ستاسو د چینل پښتو ټي وي ډېر زیات مشکور یم مننه چې تاسو موږ له دونه عزت راکړو دلته رالی او زما موقف هم ریکارډ کولو ډېره مننه ډېره شکریا. می معروف شاه صاحب لږ غوندې زموږ ناظرین ته د خپل سیاسي بیک ګراؤنډ لږ غوندې بیان کوي چې یاره سیاست ستاسو په دې دغه کې څنګه راغو. زما نوم می معروف شاه دی. زما نیکه د ټولو نه مخکې سیاست کې هغه و هغه د دې چرمیني د چرمینه مو بیا نمبردار هم د دې کلي پاتې شوی دی. دا هغه نه پس بیا زمونږ تره دی میا روح الله جان صاحب هغه چرمینی ګټلې وه د دې کلي چرمینی هغه هم کړې ده ډېر وخته پورې. د هغې نه پس زما والد صاحب چې کوم دی هغه هم په سیاست کې برخه اخیستې ده الیکشن یې لړو کړی دی. د چونکې دا سلسله داسې را روانه وه بیا پکې دلته کې چونکې پچیس دیهات زمونږ دا علاقه په پچیس دیهاتو مشهوره ده څه وخت کې پکې پولیټیکل دا سیستم ختم شوی و نه به کېدل ډیفیکټیو ایریا و نو د هغې نه پس بیا چې کله دوباره سټارټ شو دا علاقه چې کومه وه پچیس دیهات دا ضلع چارسدی سره زموږ د ویلیج کونسل میا کلی او یونین کونسل را شکای دا شامله شوه. نو د هغې نه پس چې الیکشن وشو وړومبی الیکشن د بلدیاتو چې وشو هغې کې زموږ الله دی وبهي ناظم وزیر محمد صاحب هغه پکې برخه اخیستې وه هغه ګټلې وه. په دویم ځل باندې 2015 کې چې کله الیکشن وشو الیکشن کېده نو په هغې کې ما د قومي وطن پاټۍ د طرفه برخه اخیستې وه او زه ډسټرکټ کینډیډیټ وم ډسټرکټ سیټ ته زه ولاړ وم. الحمدلله هغه هم موږ ښه په باري مارجن سره وګټه یو ځل بیا پکې دوباره ریپولینګ وشو. په ریپولینګ کې موږ زموږ دغه وشو خو هغې کې بیا څه خبره عدالت ته لاړه بیا هم عدالت کې هم الحمدلله کیس وګټم. د هغې نه پس بیا دا 2021-22 چې کوم الیکشن دا رالی په دې کې مې الحمدلله حصه واغېسته او ایز ای چیرمین ویلیج کونسل میا کلی منتخب شوم. صحیح دی. دا د دې خلکو تاسو سره ډېره مینه ده چې یاره دې دا داسې مسلسل ستاسو بلکې پوره خاندان له دا عزت ورکړي. بالکل جی. الله دې د دې خلکو ډېر عزت وکړي. موږ د نسل در نسل نه څنګه چې تاسو ویلې زموږ عزت کوي او چې زموږ د خاندان نه څوک ولاړي نو بل چا ته وټ نه ورکوي او ټول علاقه په موږ باندې ښه اعتماد کوي او موږ له د ټول عمر نه ښه عزت راکړی دی او الله دې د دوی عزت وکړي. موږ ډېر مشکور یو مهرباني. ډېر مننه. دا راته ووایي معروف شاه صاحب چې یاره که د مسایلو موږ خبره کوو ستاسو د وی سي نو په هغې کې چې دی د روډ سټرکچر دلته څه حالات دي فرش بندیان او روډونو چې د روډونو زموږ د کلي ډېر زیات مسایل دي. ډېر زیات مسایل دي ځکه چې مخکې دا د بدقسمتۍ نه دا پچیس دی هر ډیفیکټیو ایریا کې راتلل دلته کې په هغه وخت کې هم هیڅ کارونه مارونه نه دي شوي نه پکې څوک داسې منتخب مینې دې ځای نه سلیکټ شوی و. نو د هغې نه پس چې کله موږ مرچ شو موږ چارسدې ته واله شو نو د چارسدې نه پس بیا په موږ باندې چې کوم الیکشن یې وشو په هغې کې مولانا مسنر شاه صاحب جمعیت علما اسلام نه چې ایم پی ای شو نو هغه الحمدلله هغه وخت کې په خپل وخت کې خري کارونه کړي وو هغه کارونه کړي وو په روډ کې هم کړي وو سکول یې هم کړی وو نور هم هرڅه کړي وو. د هغې نه پس بیا چې کوم ایم پی ای راغلی هغه هم هېڅ هم نه دي کړي الله دې وبخښي. اوس بدقسمتۍ نه د لسو کالو نه چې زموږ باندې د کوم د تحریک انصاف ایم پی ای مسلط دی
نو خلک وی د انصاف پارٹی را خوځو ورته نه انصاف وي زکه چې د وسه پوري تاسو په دې روډ رااله دا روډ تاسو وکړه دا د دې لس کاله کې دا روډ ساز نه کړ د کلی مین روډ دی مین روډ دی او مین روډ دی او دا نه چې ګینه د دې دی باندې دی او پټای خلک پراته دي د هر پټای خلک په دې روډ باندې پراته دي شته دی په تاسو نور د کلی روډونه چې دی اغم دغه شانتي حالات دي باقی که تاسو ته زویم چې د کوسو او د ګلو او د نالو خبرې وکړو نو هغه هم ډېر زیات بوره حالات دی زمونږ نه مخکې چې کوم بلدیات شوي وو په هغې کې هغه بلدیاتي نمایندګانو څه ناڅه یې پټ کړي دي او هغوی پکې څه ناڅه کار کړی خو چونکې د بلدیات خو پنډ دونه نه وي نو دا کار د بلدیاتو په هغې باندې یوازې کنټرول کېږي امینی صاحب موږ سره تعاون نه کوي نو په کار ده چې څه روډونه ایم پی اے صاحب کړی وی څه امینی صاحب کړی وی نو د هغې باوجود اوس په انشاءالله چې ډېر دغه وی خو نه امینی صاحب دې طرف ته د روډ په مت کې کتلي دي او نه ایم پی اے صاحب کتلي بالکل صحیح ده د تعلیم په بابت سره راته وایي چې ستاسو په ویسي کې د تعلیم صورتحال څنګه ده سکولونو تعلیم خو که درته زه یم الحمدلله په ویسي باندې زموږ ویسي کې تعلیم د سکولونو په دغه باندې ښه دی ګزاره کوي پرایمري سکولونه شته دي میډل هم شته دي او د جینکو هم شته د هلکانو هم شته شکر مسله په کې د سټاف د کمی ده او په کې د سهولیاتو ده سہولیات نشته دی سولر سسٹم پکې نشته دی نو ماشومان ته هم تکلیف وي اساتذه کرامو ته هم تکلیف وي د اوبو سسٹم پکې صحیح نشته دی داسې نور که درته زه ویمه چې کم د تعلیم دپاره کم سهولیت په کار دی نو هغه دې سکولونو کې نشته دی نو بل زمونږ به انشاءالله کوشش کوو چې مونږ کم میډل سکول دی د هلکانو والا هغوی ته ضرورت دی چې دا هایر شي نو د دغې دپاره زمونږ هایر سکول په کار دی په دې ویلج کونسل کې یو د جینکو دپاره چې کوم میډل سکول دی هغه هم هایر په کار دی چې هغه وشي اوجي د ناظرین د معروف شاه صاحب چې کومه خبره وکړه معروف شاه صاحب د ریکارډنګ نه مخکې دا خبره کوله چې یاره زما د حلقې دا خلک چې دی دا ډېر زیات غریب دی او که دا خلک چې دی دا لري زی د تعلیم د پاره نو په دې ګرانې کې نن سبا بچی پوره کول دا رزق پوره کول دام ډېر زیات ګران دي نو کدی دا د رکشو یا د چنچی یا د سوزکی پیسې ورکوي نو دا هر سړی نشي افورډ کولی نو د دې دپاره چې دی د دې وی سي کې دا هایر سیکنډري یا های سکول چې دی دا ډېر زیات ضروري دی د تعلیم په بابت سره خو لکه فوقدان دی د سہولتونو د بجلی صورت حال د تاسو په بجلی چې کومه ده چې د لسو کالو نه مونږه ته یو غنټه بجلی نه راغلی دا کله نه چې دا حکومت په مونږ راغلی دی د تحریک انصاف نو مونږ ته یو غنټه بجلی نه راغلی د دې نه مخکې چې کومه قومي وطن پارټي وه لکه هغې سره زمونږ وابستګي م وه د ډېر وخت نه ورسره تقریبا د شلو کالو نه هغوی مونږ ولو بولو په دې خبره چې دا د بجلی به ټیک شي او ګیس به در شو دا به وشي هغوی هم څه ونه کړل هغوی نه مونږ په دې خبرو باندې لګوو چې عوامه له تاسو څه وکړل هر وخت زمونږ مینه پاتې شوې مونږ ته د کوم چې مین سهولیت دی هغه مونږ ته نشته په ټول پاکستان کې بجلی چې کومه ده بجلی زمونږ مین سهولیت دیم تاسو نه معروف شاه صاحب څومره فاصله کې دی تاسو خو بیا داسې وی چې لکه د ډیم نه بډې زیاته فاصله چې د بجلی نشته یاره جی زمونږ ډیم مونږ سره دلته جوخ په 60 کیلومتر کې مونږ سره ډیم دی ورسک دی دا غي باوجود هم د ډیم مونږ ته دونه نقصان کړی دی چې تاسو زو کو زو ما زمونږ او زرګو جربا اکړ از مکی وڑی دی هغه ځای شوی خزای شوی خراب شوی نو کم از کم خا ریالټی مونږ ته په کار ده ډیم ته طرفه هغه نشته دی مونږ ورته هر قسم وابډي سره تاون ته تیار یو مونږ ورته چې تاسو سو وای هغه شان دي کو بیلم در کو میټر هم لګو ار سره کو مهربانی وکي څنګه چې دا نور خلق د پاکستان عوام دي دسی دا خلق هم د پاکستانین دي پاکستانی عوام دي د بجلی دا مین سہولت دی دا په کار دی چې دا وشي نو بجلی مونږ ته اوسه پورې نشته دی معروف شاه صاحب درته وایي چې ټرانسفارمر وغیره هم خراب شي نو صوبایي حکومت تاسو سره مرسته کوي یاره جی تاسو ټرانسفارمر خبره کوي زه درته وایم چې مونږ له صوبایي حکومت څه کوي چې مونږ ته د سره وابډه دي خو راځي نه
دغه تارونه دی هغه په زی زی کې را شلیدلی دی پراته دی لاندې په زمکو پراته دی هغه له نه راځي چې خپل تارو تړي نو موږ چې ټرانسفارمر کې بجلی نه نو بجلی چې خراب هغه چاته پتن چې دا خراب دی او کدا ټیک دی روغ دی کدا دا روغ دی کدا بل چې استعمال شي نو هغه به خراب شي چې استعمالیږي نو هغه چاته څه پته لري له سو کالو نه زموږ بجلی نشته زموږ د دې حلقې یونیورسټ کونسل را شکای بجلی نشته دی ٹھیک جی بهترین خبره بدای چې یره مونږه لغونته د خپل سیاست چې دی دا د سہولتونو نه لغونته بهر کو او دا زبدا الفاظ استعمال کما ډیر تیز بنه زما او دا سپکاوی نه پکار دی ولکه سپکاوی نه پکار پکار دا دی چې یره کم سہولت د صوبې نور ژوند نو ورکړي کیږي دا سہولت چې دی دی علاقه ته هم ورکړي شي د بجلی خدا حالات گیس وغیرہ خو کم از کم ساسو خوی یاره جی گیس تاسو ته هم ویل چې زمنګ مخکینه یې منې سیب دی او کوسانه یې منې سیب دی نو دوانو مونږ په دې خبرو باندې اوم دقه او دغه به را کول چې دې کال کې به تاسو ته گیس درځي او دې کال کې به پیپ درځي او دا به کیږي هغه به کیږي د اوسه پورې نه په یونین کونسل را شکای کې نه گیشته او نه بجلیشته د دې دوانو سهولیتونه مونږ محروم په دې غریبۍ کې خو دا سلنډر را ډکول دا خو ډېره ګرانه خبره ډېر ګران کار دی او خشاک نن سبا عوامو ته ډېر سخت تکلیف دی ٹھیک بس الله دې په خپل لخه مو کې نو بس خو دې حکومت نه پاتې ده صحت په باره کې راته وایي ستاسو په ویسي کې څه ډسپنسري بي اچ یو وایي سب نشته دی بالکل شناختي کارت تاسو رښتیا دی معروف شاه صاحب صحیح خبره به کوي دا پاکستان کې الحمدلله ټول عوامو سره شناختي کارت شته دی په دې شناختي کارت باندې مونږ وټچو زم په دې شناختي کارت باندې مونږ تایب شوې ما او وزیر اعظم صاحب چې کوم دی او کدا وزیر اعلی صاحب دې دام په دې شناختي کارت باندې مونږ تایب شوې دي دا عوامو مونږ تایب کړي په دې شناختي کارت ورته وټه چولې دي هم دې خلک نه او افسوس دا چې هغه خپل سہولیات خپل ارسه برابر دي زمونږ د خلکې د عوامو او بس دا وو چې دا به د دې ملک باشندگان نینو چې مونږ سره د سناریو سلوک روان دي صحیح دی سرکاري وړو خو به کم از کم ملاويږي تاسو ته اخو به خب بیس بیسیاري یاره جی وس دا دې نن زدارې دا جواب تمام منډي والی یقینو کا چې د 400 نه د د ایل ڈی سی د دفتر نه زمنګ په کلی په نامه باندې روزانه د 100 نه زیات به ګوزي خلک وړو وزي او دلته د سې د سنامیل ته پکې ما ولې دي چې نه زمنګ په کلی کې شته دي او ویلې دا ډیلران دي او دای وړي ستاسو د کلی نو د وسه پورې دا د سیاسي خلک وي وي انصاف حکومت ته د انصاف حکومت کې د سې کرپشن نه واندي او د سې دغه کیږي چې په سونو بیګونه دا غځې نه زمونږ د کلی باندې وځي او دلته مونږ ته نه کلی ته راځي نه عوامو ته ملاویږي او نه په کې هغه ډیلران شته دي چې کوم ډیلران کوم ډیلر تاسو مروشا صاحب دغه راوړي ښه جی تاسو مقصد دا دی چې کم کسان هغه ته نه ځي صرف کې لګیا دي وړو کم اوچتۍ لګیا دي بالکل خلک تاسو ځي ته نه راځي هغه زمونږ کلی ته وړو نه راځي تاسو خلک چې دي د وړو نه محروم دي بالکل محروم دي اوس په الحمدلله ما به کې د ډیلرانو نامې واچولې ان شاء الله روانې پکې نه به خیر زمونږ کلی ته خپله کوټه په ارس مالې روره زه نه منم بس ما ته به خپل د کلی کوټه ملاویږي که ارس زه د چا یو سیاسي مداخله ته نه منم انشاءالله را روانې پکې نه به خیر زمونږ سرکاري وړو سیستم برابر الله رب العزت یو کې په دې چې ډېره زیاته ګرانی د ناظرین او په داسې حالاتو کې د غریب سړي ژوند اسم لکه بالکل بالکل داسې دی چې تباه دی او په داسې حالاتو کې دا اوړه چې کم دی دا خو د هر چا د هر یو کس ضرورت دی نو کم از کم په اوړو باندې چې سیاست نه وي او دا صحیح دغه ملاو شي انعکاسۍ باره کې لږ راته ووایي چې یاره انعکاسۍ صورتحال دلته څنګه دی یاره جی انعکاسۍ زه خراب دی مکمل خراب دی ځکه چې مخکې چې کم بیډ الیکشن شوی او په هغې کې څه ناڅه نالۍ شوي وي د هغې نه پس بیا زیات تر چې کومې دي نالۍ کچه دي همداسې په خاورو کې تللي دي مونږ ته دې نه مخکې چې مونږ ته کم د صفایي والا ملو شوي هغوی جنریټرز ملو شوي وو هغوی مونږ هلته دوه میاشتې درې میاشتې ته ښه مزیدار کار واغسته هر یو کوڅه ښه صفا هر یو نالۍ ښه صفا او ښه مزیدار کار یې کوو عوامو ته پکې څه ناڅه سهولت وو خو د بدقسمتۍ نه د نومبر دسمبر جنوري دا د ختمېدو کې ده
چې مونږ باندې دا درې میاشتې وشو چې جنریټر یې بند کړي دي او هغه سهولیت یې مونږ نه واپس واخیسته. بس دا زمونږ د بدقسمتي ده. نو بس ستاسو د معروف شاه صاحب د علاقه مو ولیده، دا زراعت سره نو آبیاري وغیره دا نور شیزونه زراعتو چې کوم دی مونږ کسانانو ته ډېر زیات تکلیف دی د اوبو، چونکه زمونږ اوبه د مونډې نه راغلي دي، سواد چې کوم دریا سواد دی د هغې نه راغلي دي، نو کال په کال باندې د دې سپهیي نه کیږي، د دې نیر د هغې په وجه باندې اوبه راخیږي نه دی خوا، نو د هغې د وجې کسانانو ته چې د چا لکه یو جرب دی هغې پندره منټ اوبه ده، نو په هغه پندره منټ اوبو کې هغه پټې نه اوبه کېږي، اوبه زیاته نه راځي. نو زمونږ د اریګیشن د طرفه دغه دغه دی دغه مسلې دي چې مونږ ته کال په کال باندې نیر کېږي، صفایي پکار دی، صفایي کېږي، نو اوبه به مونږ ته زیاته راځي، مسلې به نه وي، اوبه به زیاته راځي، نو زمونږ کسانان به خوشحاله. دغه مسله مونږ ته ډېره زیاته ګمبیره، زمونږ کسانانو ته مسله دغه ډېره زیاته ګمبیره ده چې د اوبو مونږ ته ډېره سخته مسله ده. ٹھیک جی. میاں معروف شاہ صاحب، ستاسو علاقه کې سیلاب هم راغلی و، دلته خو به ظاهره خبره ده چې د صفه اوبو ضرورت زیات وي، نو تاسو سره ټیوبویل وغیره شته؟ یاره جی، ټیوبویل نشته دی. مونږ خو څو ځل مخکې دی امپیا ته د یو بل په خولې باندې دا دغه مو که د هغوی د خپلو ورکرو که دغه چې کم از کم نور خو دې څه ونه کړه، کم از کم دې کلي دپاره چې یو څلور پنځه نه چې یو دوه ټیوبویل یو د کلي په یو سر کې یو د کلي په بل سر کې. مونږ سره دلته اخوا زمونږ سرو کلی دی، هغه هم زمونږ ویلیج کونسل کې دی، یو هلته ولګوه یو دلته ټیوبویل ولګوه، نو زه دې عوامو ته به د سپو اوبو سهولیت زیات وي، چونکې هغه مو نه شو او نور بس هر چا ځان له بور کړی دی، خو تا ته پته ده چې بور صفه نه وي، فلټر اوبه نه وي، د وجه نه صحت ډېرې مسلې دي، مسلې جوړېږي. چې څومره کوم ځای کې دا عام کوو دغه وي، تاسو که لاړ شئ د دې دا سروې وکړئ، نو زیاتر به تاسو دا خلک چې دی دا ګردې بیمار دکسې د معدې بیمار دا بیماریانې به هغلته زیات وي چې کوم ځای کې صفه اوبه نه وي. میاں معروف شاہ صاحب دا راته ووایئ چې یاره چیرمینان منتخب شول، ٹھیک شو جی، الیکشن وشول، جی ستاسو او په دې ایم پی اے مینې دې کې فرق څه دی؟ بل دا دی چې فنډونه تاسو سره نشته دی، څه محسوسوئ تاسو؟ یاره جی، ایم پی اے او ایم این اے نه خو الله پاک ډېر پاور ورکړی، بیا ول زمونږ د پاکستان حکومت هم ډېر پاور ورکړی، هغوی خو فنډونه په کروڑونو کې او هر یو شی ورته بیس تیس زمونږ یو کال شو چې مونږ چیرمین منتخب شوي وو. مونږ د عوامو ته دلته کې ناست یو په کلو کې په حجرو کې، ایم پی اے صاحب چې کوم دی هغه په پېښور کې ناست دي، ایم این اے صاحب په اسلام آباد کې ناست دي، نو زیات تر تمې خلک عوام زمونږ نه کوي، د دې بلدیاتي ناظمان او د دوی ممبرانو نه یې کوي. نو چونکې زمونږ پنډونه شته دی نه، مونږ داسې داسې سه خپله جیبه که سکولی شو هغه وکوګینې، نور داسې غټ کار کولی نه شو. د دوی چې کوم پنډونه دي هغه په سیاسي مقاصدو باندې استعمالیږي، هغه نه کوي. مونږ بیا هم ستاسو په وساطت سره، ستاسو د چینل په وساطت سره دی حکومت ته وایو، صوبایي حکومت ته، چې د الله نه ویرېږي، یو کال خو دې را باندې همداسې تیر کړه، په دې کال کې مونږ ته دا خپل پنډونه ریلیز کړه چې د دې عوامو پیسې دي، هم د دې عوامو د ټیکسونو پیسې دي چې په دوی باندې ولګي او مونږ د دوی څه کار وکړو. ٹھیک جی، ډېره مننه ستاسو میاں معروف شاہ صاحب چې تاسو زموږ پروګرام عوامي مسلې ته عزتو کا، ستاسو هم ډېر زیات مشکور یو چې تاسو مونږ له دونه دغه راکړه او د دې عوامو دا مسائل په خپل شیشه باندې د اعلی حکامو ته رسوئ، نو زه ستاسو د خپلو عوامو د طرفه ستاسو ډېر زیات شکر گزار یم. ډېره مننه، ډېره شکریہ، ډېره مهرباني، تھینک یو سو مچ. ناظرین، دا زموږ معتبر شخصیت میاں معروف شاہ صاحب. زه همیشه دا یو خبره کوم چې یاره لکه صوبو ته چې کوم صوبو کې کم ځایونو کې ډیولپمنټ کارونه شوي دي، کم ځای کې نه شوي، دا چې کوم ځای کې کېږي، لکه زه دا یو سیز ګورم چې زه کله لاړ شم د پرنس خټک علاقې ته حلقې ته لاړ شم، تاسو یقین وکړئ چې ما ته ډېر زیات افسوس وشي چې یار زموږ دا شب قدر، زموږ چارسده، زموږ پېښور، زموږ کواټ دا کرک شو، ډیرسمن خان شو، دا خلک ولې دا ولې د پاکستان سنه ده؟ لکه هغه طرفونو ته دومره زیات کارونه شوي دي، دلته چې مونږ د خپلو د نور هغه هم زموږ علاقه ده، هغه هم زموږ د پښتانه رونه دي،
مون په خوشاله یو چې کارونه شوی دي خو د خپلو نه ګیله شي د خپلو کسانو نه چې تاسو چرته یې پر اوس خاطر چې کم کارونه کوي نو ولې دا تاسو ولې سه حساب دی ډېر زیات افسوس راشي هغه ځي ته چې کله مونږ یو علاقې ته لاړ شو او هغه ته هغه د غزي خلکو هغه تارونو ته ماشومان لوبې کوي هغه تارونو سره په دې چې هغې ته 100% یقین چې یاره د دې یو میاشت کې زمونږ بجلی نه راځي او زما په خیال ده چې کومې علاقې ته زه راغلی یم دا هماغه یو علاقه ده چې یاره دلته کې به ډېر په مشکله باندې بجلی راځي چې تارونه په سړکونو پراته وي څنګه معروف شاه صاحب وویلې چې په سړکونو باندې تارونه پراته دي وابډا والا دومره نه کوي چې راشي تارونه اوچت کړي دویمه خبره دا ده چې روډونو چې کوم ځای کې مونږ ګورو هغلته بعضې ځایونو کې ادرې ته فرش روډ شوي وي او دلته مین کلو ته چې دی نو هغلته ګاډۍ چې ځي دې کې مریضان وي دې کې ضعیف خلک وي دې کې سهار مانځه دپاره خلک په تیاره کې وځي او هغلته هغه درزونه خوري نو لږو ته خیر دی دومره دې وکړي چې دا احساس دا ماده دې لږ پیدا کړي او داسې ځایونو کې چې کوم ځایونو کې کارونه ډېر زیات ضرورت دی بجای د دې چې مونږ هغه فیوریټیزم وکړو او هغه ځایونو کې کار وکړو چې کوم ځای کې زما ورکر دی زما د خوښې کس دی نو خیر دی داسې ځایونو کې دلته زه به په دې خبره قسم خورم چې په دې ځای کې به خامخا د میا معروف شاه صاحب چې کوم کلی دی میا کلی دلته به د پی ټی آی کسان هم وي دلته به جی یو آی وي دلته کیو ڈبلیو پی این پی پیپلز پارٹی پی ایم ایل این د هرې پارټۍ کسان دي نو دا حقوق چې والی کیږي دا صرف د جی یو آی نه والی کیږي دا د هر چا والی کیږي په دې خبره ضرور سوچو کې اجازه غواړو ډیره مننه السلام علیکم